د ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح یو ځل بیا پاکستان د طالبانو په ملاتړ تورن کړی او ویلي دي چې د پاکستان د ستر درستي ځانګړې هستې د افغانستان په جګړه کې دغې ډلې ته لارښوونې کوي. صالح نن په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې طالبان 3 ډلې لري. صالح دغه راز زیاته کړې چې د طالبانو اصلي او روزل شوي ځواکونه د پاکستان له اردو سره مستقیمې اړیکې لري. د هغه په وینا لومړۍ برخه روزل شوي ځواکونه دي چې په مستقیمه توګه د پاکستان د ستر درستیز د هستو له لوري ورته په پېښور، کویټي او نورو سیمو کې لارښوونې کیږي. د اړیکو او د ګوګل نقشو کار ډېر اسانه کړی دی. صالح دغه راز ویلي چې د طالبانو نور جنګیالي د نظامي کمیسیون تر نوم لاندې په افغانستان کې فعالیت کوي او له خلکو څخه د باج له اخیستلو پرته په جګړه کې هیڅ رول نه لري. نوموړي دغه راز زیاته کړې چې هغه تجهیزات او وسلې چې په اوس وخت کې افغان ځواکونه لري له هغو خورا پرمختللي دي چې پاکستان طالبانو ته ورکړي دي. صالح ټینګار کړی که طالبان لا زیاتې سیمې هم ونیسي خو په افغانستان کې د دغې ډلې حاکمیت ناممکنه دی. د یادونې ده چې تېره ورځ وروسته تر هغه چې طالبانو مسکو ته د سفر پر مهال د افغانستان پر 15 سلنه خاورې د کنټرول ادعا وکړه، د پاکستان پوځ وایي چې د طالبانو دا ادعا سمه نه ده. د پاکستاني پوځ ویان بابر افتخار ویلي چې پر 15% خاوره د طالبانو د کنټرول ادعا یوازې مبالغه ده. هغه دغه راز د افغان کشالۍ پر سوله ییز حل ټینګار کړی دی او زیاته کړې ده چې دوی د افغان سولې په برخه کې د پام وړ هڅې کړي دي او له دې وروسته هم خپلو هلو ځلو ته دوام ورکوي. بابر افغانستان کې د تاوتریخوالي لوړې کچې ته په اشارې څرګنده کړې چې دوی د افغان سولې خبرو کې د منځګړي رول لوبولی دی، نه د ضمانت کوونکي. هغه ویلي چې که چیرته طالبان په راتلونکي کې واک ته رسیږي نو دا به د افغانانو خپله پریکړه وي، نه له بهره ورباندې تپل شوې پریکړه.